کفری طاقتونه کفری الغار په مختلفو حربو په مختلفو سیستم باندې د پیسو د فنډز په طاقت باندې مختلف ایجوکیشن سیستم باندې د دنیا موجوده روشن خیالي نظام باندې اور د دنیا پر جدیت باندې نن زما استاد فروسا زما استاد بچانو سا زما استاد کتابو سا زما استاد ایجوکیشن سیستم سا زما استاد معاشره او سوسایټي سا عقیده ختم نبوت ختم دلو کوششونه جاری دي جانو عقیده ختم نبوت زما استاد ایمان 10 جز دی 10 جز دی کبدی کې د لږ کمی او کوتاهی را لا کمزوري را لا کلش کمی او کوتاهی او کمزوري پکې را لا زما د په خدای قسم می چې نه روزه نه زکات نه حج نه سجده نه ذکر نه درود نه قران نه حرم نه طواف نه زمزم نه صفا مروه نه مدینه نه جهاد نه تبلیغ یو عمل د الله په دربار کې قبول نه دی ټول اعمال ضایع دي که په عقیده ختم نبوت کې کمزوري وا عقیده ختم نبوت ټوس عقیده ده عقیده ختم نبوت مضبوط عقیده ده پدې کې لچک نستا پدې کې کمزوري نستا صحابه کرام ډېر جنگونه کړي دي نبی علیه الصلاۃ والسلام چې په کوم جنگو کې شریک و هغه ته غزوات ویل کېږي په کوم جنگو کې نبی علیه الصلاۃ والسلام شریک نو هغه ته سرایا ویل کېږي ډېر جنگونه صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین کړي دي لیکن په هغه ډېر جنگو کې یو جنگ داسې دی چې هغه صرف اور صرف د عقیده ختم نبوت حضرت نبی پاک صلی الله علیه وسلم د پاره جنگ شوی دی هغه جنگ ته جنگ امامه ویل کېږي د حضرت ابوبکر صدیق په دور یو سړی پیدا شو بلکې د هغه سره مخکې موجودو مسلمه کذاب مسلمه چورته د اول سړی چا چې اعلان وکړي چې زه آخري نبی یم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ قافلہ روانہ کلا داسی جرنیل اور شیر اور بہادر دا اللہ دا دین داسی سپاہیان لگا خالد بن ولید لگا معاذ بن جبل لگا حضرت شرحبیل دا غٹ غٹ صحابہ لگا شیران حضرت ابو بکر صدیق روان کل دا عقیدہ ختم نبوت دا تحفظ دا پارا دا جھوٹا اور دروغجن اور دجال سڑی پر خلاف مسلمہ کذاب پر خلاف بندے روان کل شپش دے زر صحابہ میدان یمامہ جنگ یمامہ پر ورسدل اور التدری لکا کافران راغلیو چاچی د مسلمہ کذاب پیروکاری کولا چی تا ہم آخری نبی ہے تا ہم رسول ہے تا ہم نبی ہے داغا عقیدہ راخستے والا صحابہ اکرام جنگ یمامہ میدان اور ورسدل جنگ وسو تاریخ ہر کتاب لکھ لی دی دنیا تاریخ کی نن ہم دا خبر موجود ہے چہلت صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دا جسمنا کمی ونی وہ بیدلے کم ہڈو کے ماسول کم خوش تو سولے اور کم قربانی صحابہ اکرام پہ یمامہ کی ورکل 200 صحابہ جنازے پر جنگ امامہ بندی پورتس والے فغزوہ بدر کی 80 صحابہ شہیدان دی فغزوہ احد کی 100 صحابہ شہیدان دی فغزوہ خندق کی 100 صحابہ شہیدان دی فغزوہ تبوک و یرموک کی 100 صحابہ شہیدان دی فغزوہ حنین کی 100 صحابہ شہیدان دی داد اسلام دا عظمت جنگو ندی دا اسلام دا کامیابی جنگو ندی غزوہ بدر غزوہ تبوک غزوہ یرموک غزوہ احزاب غزوہ حنین غزوہ دا طول غزوات جنگونا دا اسلام دا عظمت دا پارا دا اسلام دا کامیابی دا پارا دا اسلام دا نافذ قول دا پارا جنگو ندی 100 صحابہ شہیدان سوی دی عنوان دی عقیدہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم دا مسلمانانو اجماعی عقیدہ دا مسلمانانو دا ایمان بنیادی عقیدہ دا مسلمانانو دا ایمان اساسی عقیدہ دا مسلمانانو دا اسلام بنیاد
د مسلمانانو د ایمان بنیاد، د مسلمانانو د قرآن بنیاد، د مسلمانانو د لمانځو د روژې بنیاد، د مسلمانانو د تبلیغ و د جهاد بنیاد، د مسلمانانو د حج و د زکات بنیاد پر هغه عقیده باندې دی چې هغه ته عقیده ختم نبوت صلی الله علیه وسلم ویل کېږي. عزیزانو دا خبره په دنیا کې و هر چا ته ور معلومه ده او هر څوک د دې خبرې څخه واقف دی. الله نبی صلی الله علیه وسلم هم ارشاد فرمایلی دی چې په انبیاءو کې اول نبی حضرت آدم دی اور په انبیاءو کې آخری نبی ز محمد صلی الله علیه وسلم یم. حضرت آدم علیہ السلام سے چې کومه سلسله د نبوت او د رسالت د شروع شو، هغه سلسله نبوت او رسالت پر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ختم شوه. زموږ د مسلمانانو دا عقیده او دا نظریه ده چې حضرت نبی پاک حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم زموږ آخری پیغمبر دی اور دغه آخری لفظ چې موږ د خپل نبی علیه السلام سره لګو، په دې کې عقیده هم د ایمان هم د نظریه هم د سوچ و فکر هم دی اور په دې کې قرآن اور حدیث هم دی، د الله رب العزت احکامات هم دی چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زموږ آخری پیغمبر دی و دغه عقیده ته عقیده ختم نبوت ویل کېږي. اور د دې عقیده سره زموږ صرف دغه عقیده نه ده چې حضرت نبی پاک حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زموږ آخری پیغمبر دی، بلکې زموږ عقیده اور نظریه ډېره صفا اور ډېره شایسته ده. هغه دا چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زموږ آخری پیغمبر هم دی، زموږ آخری رسول هم دی. د دغه نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بعد نه څوک نبی راتلی سي، نه څوک رسول راتلی سي، نه څوک ګمان کولی سي چې زه به نبی یم یا به رسول یم. که چیرې څوک دا عقیده او نظریه ولري چې زه آخری پیغمبر یم یا زه نبی یا زه رسول یم، زموږ په اسلام کې، په ایمان کې، په قرآن او په حدیث کې در دې غټ کافر نستا اور نه به پیدا سي. دا به ایمان دی اور دجال اور دروغجن دی. قرآن کې الله رب العزت دا عقیده معتاد را شولې ده، ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. پتاس کی محمد صلی الله علیه وسلم د چا پلار نه دی اور پتاس کی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم آخری پیغمبر دی. مسلمانانو د قرآن یو آیت د حضرت نبی پاک د ختم نبوت د پاره کافی دی. د مسلمان د عقیده او د نظریه د پاره یو آیت کافی دی د ختم نبوت د پاره. لیکن اللہ رب العزت په قرآن مقدس کی سل آیاتونه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پر ختم نبوت باندې را نازل کړي دي. 100 آیاتونه. خبره د صفاده پورا قرآن د حضرت نبی پاک شان عظمت اور مرتبت بیانوي. هغه یو صحابي د حضرت عائشہ سے پوښتنه وکړه، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا دارا تو فرمائے چې د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق چشتی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور تو فرمائے کان خلقه القرآن، قرآن خلاص کے دا محمد اخلاق دی. دا قرآن دا الف لام صدر والناس پوری ټول کټول قرآن دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق دی. بلکہ مش خپل په ایمان او په عقیده او په محبت کې دا وایي پورا قرآن دا محمد رسول اللہ سیرت و صورت و اخلاق دی. پورا قرآن دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم عقیدت اور محبت دی.
پورا قرآن دا نبی علیہ السلام صفات دی، دا نبی علیہ السلام ذات اور صفات بیانی. مسلمانانو دغا عقیدہ ختم نبوت بغیر ایمان نامکمل. قرآن کے اللہ رب العزت پر سل آیاتوں کی عقیدہ ختم نبوت موتا ترشول دا، بلکہ پا کلمہ طیبہ کی پا اول کلمہ کی چموتا و لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. دا دے کلمہ دو جز دی، یو جز لا الہ الا اللہ. عزیزانو چکل خبر دا عقیدہ ختم نبوت رالا، دا نبی علیہ السلام دا ذات و دا ختم نبوت مسئلہ رالا، دا ایمان و دا عقیدے مسئلہ رالا. پا یو جنگ یمامہ کی 200 صحابہ شہیدان سول، اور دنیا تے دا پیغام ورکی، دنیا تے دا پیغام دا سبق صحابہ ورکی چہ دا عقیدہ ختم نبوت دا بارا پر لقاو انسانان قربان دل دا نبی علیہ السلام حشت دے. حضرت سید صاحب عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ امیر شریعت ارتویل کیو دا ختم نبوت عظیم سپاہ سالار جانبازو دیر جیلونا دیر قربانی تیر کیو داستان دی. حضرت سید امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ یو رز دا پیو جنگ کی دا ختم نبوت پر عنوان باندی دیر ذات خلق شہیدان کل سو زر خلق لزر خلق شہیدان سو دا ختم نبوت پر مسئلہ باندی. یو چاو شاجی تویل سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ تویل قل شاجی دم رچنی مسئلہ دا ختم نبوت لزر کسان حدی پر قربان کل. حضرت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ تو فرمائل اے انسان تا عجیب خبر ہے کہ واتون کشنی مسئلہ زمادی پر رب قسمی سید عطا اللہ شاہ بخاری اگر دا نظریہ لری کہ دا آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم نبوت باندی فیو رز کی لزرنا لسلک انسانان قربان سی زمادی پر خدای قسمی عقیدہ ختم نبوت بیا ہم درتے زیادہ دا لسلک انسانان چی قربان سی بیا ہم عقیدہ ختم نبوت درتے زیادہ. نند مسلمان دا بچے سے پوچھتا نہ ہوگا چی عقیدہ ختم نبوت و ستوائے اخیر پیش لینا بس دا خبر پیش نہیں زدہ نبی علیہ السلام امتیم حضرت محمد اسمہ پیغمبر دی تم را خبر پیش نہیں خبر دا سند عزیزانو کفری طاقتنا کفری الغار و مختلف حرفوں و مختلف سسٹم باندی دا پیسو دا فنڈز پتا طاقت باندی مختلف ایجوکیشن سسٹم باندی دا دنیا موجودہ روشن خیالی نظام باندی اور دا دنیا پر جدیدیت باندی نن زما استاد فروسا زما استاد بچانو سا زما استاد کتابوں سا زما استاد ایجوکیشن سسٹم سا زما استاد معاشرے و سوسائٹی سا عقیدہ ختم نبوت ختم دلو کوششوں جاری دی. دغه میاشت والا ستمبر په 1973 کی تحریک کو چلے دی. حضرت مفتی محمود رحمت اللہ تعالی علیہ پر قیادت کی تحریک کو چلے دی دا عقیدہ ختم نبوت تحفظ دا پارا سو وقت تحریک کو چلے دی قربانی والا کے دے سید عطا اللہ شاہ بخاری بادا دا تحریک پاکستان کی پر دیر غٹ عروج باندے الاڑی تو 1973 کی دا تحریک کو چلے دی. بیا ذوالفقار علی بھٹو کا زمانہ کی 1974 کی پہ اسمبلی کی حضرت مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پدغ ستمبر پر وم تاریخ باندی یو بحث وکی دا ختم نبوت پر عنوان باندی مرزا ناصر دا مرزا غلام احمد قادیانی پیروکار اغم پا میدان کرالی اور پہ اسمبلی کے دلائل پیش کل حضرت مفتی محمود رحمت اللہ علیہ اغا دلائل ورکل چی بیا پا پاکستان کی 1974 کی پر 7 تاریخ باندی ہے دا قلم باندی دستخط اسو چی دا نند بعد پا پاکستان کی دا عقیدہ ختم نبوت تحفظ کیجی. کم سڑے چی دا عقیدہ ختم نبوت پیروکار ندی کم سڑے چی دا نبی علیہ السلام بادا
بل څوک پیغمبر مني کم سړی چې بل څوک د نبی علیه السلام بعد رسول مني د هغه غټ کافر نستا په پاکستان کې داسې سړی نه مسلمان کېدلی سي اور نه په داسې سړی په ملک کې یو بل داسې ایکټیویټي حق لري اور دغه قانون په دې میاشته کې په 1974 کې په دې ملک کې پاس نن د مسلمان بچی د عقیده ختم نبوت سره واقف نه دی یاد وساتئ دغه لمونځونه دغه سجدې دغه طوافونه دغه حج دغه ذکر او اذکار دغه درود او دا تلاوتونه زما د پر رب قسم وي دا ټول ناکام دي نه الله ته منظور دي نه الله قبلي نه د آخرت په ګټه دي نه د دنیا په ګټه دي کذر څو پر چې عقیده ختم نبوت محفوظ نه عقیده ختم نبوت بغیر هم د مسلمان ژوند ستا نن مسلمان بچی د دې څخه غافل دي بل بچان پر دې عقیده ختم نبوت باندې خبر کی